شوید سروپا نارا وا شوید یقینو کا ما سره شوید تاسو سره نه زما جن تا کار شوید تاسو حضور کې یار اس خبره نه کا سو خپ سو کې راته وي ما تاسو په زور شیخ شیخ ډیر زیاتې شو شیخ سروپا نارا وا شوید شیخ والله شیخ ډیر زیاتې ویډیو غانې روانې کوسمور کوا کوسمور کوا بستارا سره کړي چې د دنیا لاندې پر دغونو کمیس را باندې مشلوا اخه کوست ورکونو و دې غونه ما په شرمونو دې و شرم ورا اخه کوست ورکونو بس د تمی ویل چې مشلوا نوې جامې دي ولی تر ته چې مونږ ته وایي چې پړتګو باسا پړتګو باسا ولی څه کوسته خسي ستاد انا سره دې داران مړه دات بیا هم د دې سپورټ زیات ته بیا زمون پښتانه د دې سپورټ زیات کي زما سپورټ نشته او بس دغه کوه دغه کوه دغه کوه دغه کوه دا شی کوه دا شی مکوه ګوره دا شی مکوه یا علیه دا شی مکوه قسم په خوره دا شی مکوه دا شی مکوه موږ نه ګوره که موږ نه دې عزت تار تار کوسته په کوس ډانډې در باندې والله مونږ ته نو ډول وکړ مې نشته کنه ته زما وکړ ته ما سره دا حرکت کو په ما باندې به په کوښښ لو کوسرا ګان ناسي مولیزیان در سره ناسي مولیزی کڑی غلط خبر میں تو کسان گورا بتا رہے تھے تو سی ناو کو وہ پنشمن در تا زو کو مٹر تے مڑا اے خدا اندو بچیا تشے انڈے را لے گی تب اے ماں ماں مچا تو نزم دا تو وی ولتا پوری انے نشتے اے تو کسرا اے جی اس دوی انڈے چاتے دے نہ کرام دے خیو جا جواب کی کھوٹی ہوا مارے سپورٹ نہ کئی لگ جا دی کوئی ڈبل ٹیپ کو بھی سٹور میں نوال ڈبل ٹیپ کو بھی دے دے کوسرا گن میں پس ڈبل ٹیپ کو مشرا رس خطرناک ہے تا پکو سٹانڈے درمان ماریا چزکی ہم مسلمان در کی یو گل گل واچوي ک کافران یې در سره ما چوي یو یو گل مسلمانی در کی یو گل گل واچوي زه د شمع وانه والله غیرتی ځوانه والله خیر دی خیر دی کله ک مسلمانان یو گل گل واچوي اے مړ یو یو گل واچوي نو دا زما حالات ته ما تاسو وه د سیاق سي زه سو کوم قسم دی نو ډیر مې ربانی ډیر مالنه مرګور یو یو گل کاټا وا یو یو گل یو یو گل مرګور مرگر پلیز یار گیم رالا
اوقاتی نشته ره ته به ګیم ګټې پچا وسته دا ګیم ته وستا په مو ګور کان زلې مکوا الکان به ټارګټ کوا الکان به ټارګټ کوا تور ته لگا اټ هیڅ نه اټ دې هم ته سر نشته چې پتا نه مو الکان کیرا تندر باندې نه کوي تنجرا الکان به ټارګټ کوا یو نر د زخیر نه دی کیرا نه دی کیرا باندې تایا سوزور د ستاسو سره دی وګه پنشمنت تر تاسو کومه ما ته تا کټه چولې چې ګیم می نه نو کټ کټ پلار کوم چې ګیم می نه کټ نه کټ په می غاړې ته بس دا ستا پنشمنت ته ما ځا کله می ګیم وټو وین می کدا وسه بلواله.